او تاسو د یوی یوی میوی د اطباو نه تپوس وکي چې کوم اطبا د دې د خصوصیاتو نه خبري او په دې پوه یو دا په علاج کې استعمالی د کجورې انساني جسم ته څه فایده ده او په افطاری کې کجوره مسنون ولې ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کجوره شته نو په کجوره روژه ماته کړې ولې دا بدن ټول د ورځې څوارلس ګنټې او پنځلس ګنټې یا لس دولس ګنټې چې وږی پاتې شوی دی وږی پاتې شوی دی نو د دې بدن ضرورت هر لحاظ سره دا یوه دانه کجوره پوره کی. صحابه کرامو په جهادونو کې په اوږدو اوږدو سفرونو کې داسې مرحله هم راغلی ده چې د صحابه او جماعت روان دی او د امیر صاحب سره د کجورو یو ګوتۍ ورسره ده نو څومره کجورې به مو خوړې ډوډۍ نه وه نو یوه یوه دانه کجوره به مونږ له امیر صاحب روزانه راکړه نو دا به مونږ خوړنه دا به مو چوپله زمونږ کار پرې کېده چاته تپوس وکړو په یوه کجوره هم څنګه ګزاره کوله نو هغه ورته وی وی دا مونږ تا له پته ولګېده چې بیا دا کجوره نه وه چې دا یوه هم ختمه شوه نو مونږ ته پته ولګېده چې کجورې څه کار کوو.